Rapaza, lesbia. Rapaza. زه باغې د څه جواب ورکوم زه باغې د څه جواب ورکوم سر موږ ته انصاف مېلو شي بس د بټه مزدور د دنیا هغه واحد مزدور دی چې د پغاړه جامې هم خپلې نه وي په دې سر سره ویشتې او سر بیخي داسې وران ویجاړو په دې غوږونو کې ګولۍ راوتې په سترګه یو سترګې سره د ګولۍ سره الوتې ده درې بچي چې نکته ور پغاړه شو دا هغه نخې دي چې ټول عمر به یو نکه جړی واړه واړه بچو ځوان خزه دې پاتې شو دې سره مونږ سکو دا هغه بچو ته مونږ سو جستا سو بلار سه شو چې دا بټه مزدور هغه مزدور وي چې د کلی ملنګ هم دا بټه د مزدور نه خیرات نه غواړي ترخی ترخی سترگی بدسنگا خوکی خوکی شیزما خوکی خوکی شیزما خدای لوگه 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 خدای لوگه بسم الله الرحمن الرحیم د کاکا سره دا یو ماشوم په غېږو دو پلار دا د غلام حسین بچی دی چې نن یو ورځ مخکې چوویشتو پلار جلې مار چې ټول عمر یې د اور سره لوبې کړې دي او د اور نه رزق ګټل ډېر ګران کار دی قدرمنو د بټې مزدور د دنیا هغه واحد مزدور دی چې د ده په غاړه جامې هم خپلې نه وي د ده بچی هم د ده سره کار کوي د دې وطن دا واحد مزدور دی چې د سره هغه بچی هم کار کوي چغله لا دل شرم نه ورځي چې زه به غسل خانی ته څنګه ځم دا چې لږ په خبت پیشي دا پلار سره د خښتو په بټه کې کار کوي په ټولو مزدورانو کې د بټه دا مزدور واحد مزدور کار سړی دی چې د عمر قرضدار وي دا ټیپ کاته کې به زرګو روپۍ د پسې وي سیبا همدا غلام حسین چوویشتو درې بچی چې نکته ور پغاړه شو دا هغه نخې دي چې ټول عمر به یو نکه جړی دا د غلام حسین پلار ګل عباس دی چې جلیمار دی تاسو به جلیمار څه جلیمار د خښتو په بټه کې هغه واحد مزدور وي چې دی د اور په سر ولاړي دی اور ته ګوري اور ده ته ګوري او د اور نه ګټلې دغه پیسې قدر منو د کور ته وړي حیران په دې ما چې دا غلام حسین چیشته د ده سره به څه دښمني وه ځکه چې د بټې مزدور هغه مزدور وي چې د کلي ملنګ هم د بټې د مزدور نه خیرات نه غواړي نور به درته څه ویم چې د بټې د مزدور حالت څه وي خدای خبر چې چوویشته قدرمنو ټیله بند او دا وخت علاقه انزرې وته وي هغې ته زه راغلم دا د پېښور سره تړلې یو پسمانده سیمه ده د دې چې دومره غټ غټ نمونه دي چې پیوان کې ناسي شوس نمونه والم سر به د باندې وګرځي خو چې علاقې ته راشي خدای پاکه بیا مې دلته مه راولي دومره غټ غټ نمونه دي دا نمونه به هم تاسو لږ شېبه کې واورئ قدر منو لږ دا چاپر چلو ګورئ دعا کوم بیا د سره کوم یو څو خبرې اجی صاحب څنګه او خیر دی بس ټیک ټاک یو الله دې صبر در کینو الله دې صبر را کړي صبر لوی کور دی او کیږي به د دنیا مامي دی دی وړې راځي ته را سره وکا چې زه خبر نو ما بټه تر پسې ول واړه را لوي چې دا سې زوی دی 24 ما چې څه خبره ده هیڅ خبر هم نشته دی خو شپه خانه کې 24 دی او تر شه معلومات یو کچ څه چل دی څه چل نه چې زه ورلم په وینو کې ککړ پروت او د تر ځامن موږ ورغلی واغې وړې وو زه په ور رسېدو کې ډېر شوم هسې اته بجې مړ شوې اووه بجې اته بجې زه ور ورسېدم یو ګنټه لیټ شوم خو زه پیدام سره سره وونه او چې غلط ته مې وکاته نو ډېر کار خراب او سکوټر یې ټول د خراب او سړی هم ډېر خراب کړو خو سړی په مقام ونه لیدو بیا مې روډ کې ولیدو هلته کې وړې او نو خلک راغونډ شوي وو جلوس راوت یا نو جلوس ته چې زه ور ورسېدم نو ډېر بد حال
او ډیر ورته خفغان مو کو او اس ته په کم حالت کې په کم حالات کې ډیر په سر سره وشت او ساری به خداش وران ویجاړو په یو غونې ته ګولای راوتې په سترګه یو سترګه سره ګولای سره الوتې ده غټ معلوم معلومات یې مونږ ته ونه شو دا راته ګل کاکا دی بچی بم ټول عمر تاسو سره مزدوري کړی هاو هاو دا ما په هیڅ ګټول چې دګرا خوشو ما سره وکړ ته تو خو سره نه بټه نه بیل شي او یو بدل ته خوختیا شو یو با تاسو مزدوري کې ها زه پرون بټه کې مت بټه نه را لم بټه کې او ما چر اواله را پسې رالو یاره دا غاسی کار شو نو هغه دې تاسو کې د کاکا جی مو راړو اته نه کار نه وې پاتې شو ها نه وې پاتې دا درې بچی دا درې بچی پاتې شو څه ویل غوړې جی صاحب نو بس دا ویل غوړ ډیر ظلم شو ډیر زه تیر سره شو مونږ اس بچا سره نو غریب سره یو مزدوری کو لا دی وخت پورې زمونږ بچو نه مونږ چا سره هیڅ څه ته نه کړې خو نه پوهیږو چې څه وجه ده چې مونږ سره ظلم دښمنی سوال ټکول سره زمونږ چا سره ظلم تر اوسه پورې نه راغلی تر هغه خبره زمونږ دی وراره راغلی نو زمونږ بچو راغلی نه زما راغلی خو ډیر ظلم مونږ سره وشو جی مونږ سره ډیر زیات ظلم بچا ما د خختې له بټه د مزدور خبر وکړه تاسو کې بم ډیر مزدوران د خطر بټې سره تړلي د بټې د مزدور خو همیشه قرضداري د سره بچا سره تور اوس پیږي بالکل هم دا چې جی مونږ په بټې کې کار کوو ګورس پنجیره ما او زمونږ بچا سره صدا سي زه تیر شي داسې چې مطلب مونږ به وجنی مو او مطلب مر کار سره کوي نو بس ډیر زه تیر شوی غریبانو سره اجي صاحب ستا کلیوال نه سره دي نو زم ما سره خو ډیر وخت هم دی اور کار کې کار سره کړی دي او زه هم چې انصاف ورسره وشو دا غي مجرم کې گرفتار دي هم کار کوي اوس هم کار کوي اوس هم کار کوي په دې ځا پر روډ باندې ما تر هغه د ما سره ډیر وخت په دې اور په کار باندې ډیر دغه کړي کار ها اوس هم چې انصاف ورسره وشو ډیر غریب سړی دی او که سیم دان نیم دان ورسره کیږي والله چې دا ورته وي سیدا ستا خپل نمبر ته یاد دی ګل عباس دا د نمبر شته د دنیش ته زه را رایم ها دا د نمبر ورکو جی صاحب ها دا د 14-40-140 0-13-14-40-140 0-13-14-40-140 ځان حوصله کا دو خبره سره کوم ځان حوصله کا ځان حوصله کا زویا تا م سره پيوزې چا تا کار کړې دي شهید سره سر جمع سره پيوزې لګيو مسره نه بیل شي وستر بلې حسین تیز او داسه چلو شو سر جن چا سره ترخه خبره درو صبر نه نه کړي بده کلی کې نه په بټا کې سر بل بس دوری به ګور سر جخ پل ګور د برات لو بس پل کار سره به کار چا سره مزه ته ایس قسمه دا غنښته دي بس پل بس دوری به ګول سر جی مزمن دل سر جین صاحب ملو ش واړه واړه بچو ځوان خدای دی پاد شو سر دز رم مونږ سکو ناغه بچو ته مونږ سو جستا سو بلار سه شو اخو واړه واړه ما شو مان دغه ته مونږ سو ایسا سبا جستا سو بلار سه شو زما غي د سچ جواب ورکوم زما غي د سچ جواب ورکوم سر مونږ دل صاحب ملو ش بس دا واړه قطر بچی راغ ټول دا ډیر ګران کاری دا ټول عمر دوی ته پاتې شو دا به کړی چې دی وړو بچو ته ګوري ځکه سر دا خبر کوم دا واړه چې راغټ شي دی په ټول عمر کې چاته بابا نه وای ځکه هغه بابا ته چا واغشتم انصاف دی شي خبر ابر دی شي دغه نمبر تاسو مو سره شریک مونږ واړو چې تاسو په دغه نمبر ضرور اړتیا وکې کدي سره سم مالی مرسته کولی شي ضرور سره وکې ځکه چې انتهایی کمزوري دي غریبانان دي او یقینا چې اوس په هم د بټه ډیر قرضداري دا سر جی کردار خدای سر جی څنګه چې دا مور بلا روخین دی سر جی خزا و بچی او سر جی بدری سلور زر روپے باندې دا ټیچر ته پکور کی گزاره کیږي سر بیماری بکی راشي سر خرچه شي سر د سوي راوي خپل حالات په بیانول تا خو ترزوی دی نر سر جی بس تر ټیم وخت وسر سر پریشان ابو نور به سوي بټه مزدور او پریشان سر هر وخت پریشان 4000 روپے کی وسو کی 4000 روپے یو ټوڑا والی په 2000 کېلو غړوډ کېلو نو پټي دا مزدور دا وخت څنګه تیري بس الله پی تیري نو کده یو نه راخلی بل تا قرض د بل نه راخلی بل تا قرض ټیکادار هم پیش کی جمعي دو دکاندار هم پیش کی جمعي بازار کله یو کله نه کپڑا کله یو کله نه بس دا الله خو خدا داسې بس غلام حسین مړ شو تا وکته تا بس یې چیر دا بچا پس کیشت جز ما خدا او یقین نه راځي کله ما ته مرګ ټیلیفون کو دا شکار شه
اور تی تے گپ لگے ماں نور کلے ما سر سرجی گپ لگولو ما تے تر سر دی خبرو کچا غلا تے سرجی بس بے بزان نیم پوشی زما سرجی سم یقین نرز غلام سین سنگ چا وشتو چا سر بد نه دی کڑی چا سر جگڑ نه کڑی سرجی چا سر ترخه خبر نه راغلی غریب سڑیو نو سنگ بی گنا سرجی قتل شو والی قتل کی زمین دا اوان دا سرجی دا بدر سو پوری قتل کی سر دا بٹے دا مزدور نہ مسوک سو والی دا پجیب کی پیسے وی آ ٹیم کے معلومات کوشش کی لگی دی خپل ہم کوشش کی دی او بس لا معلومات نہ راغلی کور کی چا غلام حسین کما نا وے دن ور کور تا ورغلی ڈیرا پریشان ادھر ڈیرا زیتا پریشان مورم پہ خفگان کی خوین دن پہ جڑا مورم پہ جڑا خزم پہ جڑا خو پہ جڑا باندھے وہ سس نہ کی گن اس پہ سوشی تم جاڑے زم جاڑم زم جاڑی لارم جاڑی سلا تا سانا تھا ستاسو نمبر زور کما او پدی ہلا باندھے چتا سو رابی توشی او غلام حسین قرض دار مر سونا وہ پہ قرض سے کلی والا سا اندازہ رہتا شتا جدا پتہ نہیں لگی خوشی با شام ہشتہ سر جی دکاندار نے لگا اختر بٹھے دا مزدور عمر لا قرض دار بھی بٹھے سے پتہ لگی جی کہ دے بٹھے قرض داری او کنے کہ دے بٹھے قرض داری او کنے ہر وقت قرض داری رامہ کی شادی سے خبر ہو کا گراشا وایا جی دا خو مزدور چے دے مز دا بٹھے والا من خپلم قرض داری یودا گاڑی ماڑی ڈکو او دی خود تمامی عمر پا دی غور کی تیر شو مطلب دی چه بس کرزاری راوالی او بل لیور کی دی یو نی راوالی او بل لیور کی دی خود بطای والا خود بس پا غور باندی اولاری بس یو دا اللہ سرائی دا تا سولمو دا بطای کی کارو یر جی ما خود تقریبا طول عمر رو بس غریبانا نور بس دا سی مخا نشتا بس دیر سر بیخ کرد من تو کم نیو کو بس پا دی بطاو که تیر که پا دا بس خدر تا گوین گور را تا مخا مخا رن او والله دې رحم وکړي الله ربان احسان کوي ستا سری گریوان میں تا تا پګو تک چې دا باندې کا قدر منو دا خلک وی کنه خپل زکات او خیرات او صدقات چته یوسو زه ته مې هر د خختو بټولو ورشي زم دې علاقې لا راشي ټلا بنو مخله دا ته تش بټې دی راشي د هر یو سړی کا ترو بسا اور اے واڑا دا بٹے مالک کم کینو دا ٹولو قرض خلاص کے غلام حسین ہم رچی رچی دا دی دنیا نہ قرض دار لاڑا صحبا دا قرض معاملہ سخت ہی بہ چاہ تپوس گئی پتہ کا نمبر آبے تو کہ قرض ضرور خلاص کے قدر من اگر درے قطرہ قطرہ بچی جی کم نکت پاتی شو قدر من دی خوبم ڈیر غٹ جن تیری کا چانہ سکی کی ضرور اثر دے کہ قانون راستہ ہم ہو کے متعلق تانے تب ہم دا گزارش کم چھ بچے غریب دے اور دے غریب پلار زوے دے انصاف تیوشی چراغ کا رشی غلام حسین واپس نشی راتے ہو قدر منو قسم مالی مرست اوشی قانونی مرست اوشی لگا بسا واخلی دا خبرونه د دې دعا سره سر ترسی چې پاک پروردگار دے دا د بدمنه دا سیلے ختم کی غنی د بټه د مزدور پجیب کا بویس کم وحشت تے کم بے حسی دا چرا پار دا پدے خورا اللہ دے ملو مددگار شه